Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear student. Welcome back to the Hashir Academy. په نننی لیکچر کې به مونږه د 9th د بایولوژي یو ټاپک دی چې د هغې نوم دی زموږ سره ټرانسپورټ اکراس د میمبرین. صحیح شو. مونږ ته پته ده چې سیل چې کله خپل میټابولیک اکټیویټي کوي نو خامخا د سیل به د څه ضرورت پیښیږي، د یوزفل میټیریل ضرورت پیښیږي. هغه به دا څه کوي، به دا سیل ابزارب کوي. او چې کله هم دا سیل میټابولیک اکټیویټیز کوي نو په دې کې به خامخا ویسټ پروډکټ هم راځي. نو هغه به پکار چې هغه د دې سیل نه بهر ته وباسي. صحیح شو. نو چې کوم یوزفل میټیریل د سیل ته رادننه کیږي او کوم ویسټ میټیریل د دې سیل نه بهر ته وځي، دا موږ په کوم کیټګوري کې شاملو؟ دا موږ شاملو په ټرانسپورټ کې. پس کې په ټرانسپورټ کې او کوم د ټرانسپورټ وکړو دا اکراس د میمبرین کیږي. مطلب د میټیریل کوم یوزفل میټیریل دی هغه د میمبرین نه د بهر انوایرنمنت نه دنه انوایرنمنت راځي، د سبب مده سره د میمبرین نه پاس کیږي. او کوم چې ویسټ میټیریل دی هغه د سیل د انټیریور پارت نزي د سیل اوټر ریجن ته، مطلب کوم چې بهرنی ریجن نه او دام د سره پاس کیږي د میمبرین نه پاس کیږي. صحیح شو. نو په دې وجه دې ته موږ سوایو دې ته ویل کیږي ټرانسپورټ اکراس د میمبرین دې ته ویل کیږي. صحیح شو. نو اوس موږ دا خبره کوو چې دا په کومو طریقو باندې کیږي او مطلب د دې پروسس سره دا په کومه طریقه باندې کیږي. صحیح شو. خجی په دې ټرانسپورټ کې اولنې زم سره راځي، په دې کې راځي ډیفیوژن. د ډیفیوژن په مر سره هم سګي ټرانسپورټ کیږي. بیا په دې کې راځي فیسیلیټیټډ ډیفیوژن، په دې کې راځي په دې کې زم سره راځي اسماس، په دې کې راځي په دې کې راځي پیسو ټرانسپورټ، ایکټو ټرانسپورټ په دې کې راځي فلټریشن، په دې کې راځي بیا په دې کې راځي سو انډوسایټاسیس او ایگزوسایټاسیس، په دې کې راځي د ټرجیټي او پلازمولایسیس. دا کم دا ټم چې کوم دي دا ریلیټډ دي سره د اسماسیس سره ریلیټډ دي. نو دا موږ د اسماسیس سره وایو. شو. نو دا سری د زم سره ټرانسپورټ اکراس د میمبرین د په دې مختلفو طریقو باندې کیږي. صحیح شو. اوس په دې کې موږ څه شروع کوو؟ لاول موږ په دې کې د پیسو او د ایکټو ټرانسپورټ خبره کوو چې دا موږ ستا وایو. ټیک شو. خجی پیسو ټرانسپورټ نو پاسل کې دا سره د مومنت اف مالیکولز، مطلب په دې کې څه کې د مالیکول مومنت کیږي. صحیح شو. اکراس د میمبرین مطلب دا به خامخا څه کیږي، د میمبرین نه بره پاس کیږي، یا به د سیل نه بهر ته ځي او یا به سیل ته رادننه کیږي، خو دا به د میمبرین نه بره پاس کیږي. صحیح شو. نو د مومنت اف مالیکول اکراس د میمبرینو without the expenditure of energy یعنی ATP. چې کله څه کېږي مالیکولز د میمبرین نه پاس کېږي، مطلب یا سیل ته رادننه کېږي او یا د سیل نه بهر ته ځي، خو په دې کې د انرژي نه کنزیوم کېږي، په دې کې انرژي نه کنزیوم کېږي. نو دې ټرانسپورټ ته موږ څه وایو؟ دې ته ویل کېږي ایکټو ټرانسپورټ as known as پیسو ټرانسپورټ. دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي پیسو ټرانسپورټ. او چې کله هم مالیکول د میمبرین نه پاس کېږي، صحیح شو، یا سیل ته رادننه کېږي یا د سیل نه بهر ته وځي او په دې پروسس کې انرژي نه کنزیوم کېږي، نو دې ټرانسپورټ ته موږ څه وایو؟ دې ته ویل کېږي پیسو ټرانسپورټ. څه ته ویل کېږي؟ پیسو ټرانسپورټ. یو خبره دا شوه. بل اوس د ایکټو ټرانسپورټ خبره کوو. نو د ایکټو ټرانسپورټ خبره او د پیسو ټرانسپورټ خبره سره دا الټه ده. په دې کې څه کېږي؟ په دې کې هم حق دغه د مالیکول مومنت کېږي. څه کېږي؟ د مالیکول مومنت کېږي اکراس د میمبرینو، مطلب د میمبرین نه څه کېږي ته پاس کېږي، خو په دې کې څه کېږي؟ with the expenditure of energy یعنی ATP. خو په دې کې څه کېږي؟ په دې کې انرژي کنزیوم کېږي. په دې کې انرژي څه کېږي؟ په دې کې انرژي کنزیوم کېږي. نو دې چې کله په ټرانسپورټ کې څه کېږي؟ انرژي کنزیوم کېږي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته ویل کېږي ایکټو ټرانسپورټ. نو که فرض کوو موږ د دواړه کمپیر کوو، صحیح شو، نو دواړه سره دواړه ټرانسپورټ اکراس د میمبرین دي، خو په پیسو ټرانسپورټ کې انرژي نه کنزیوم کېږي او په ایکټو ټرانسپورټ کې انرژي څه کېږي؟ دا کنزیوم کېږي. صحیح شو. دا سره دا په دې دواړو کې سره دا فرق دی. صحیح شو. په دې کې بیا بل راځي ورسو ډیفیوژن. چې ډیفیوژن موږ څه ته وایو؟ دا هم پاس لګي سره د مومنت اف مالیکولز فرام د ریجن اف هایر کنسنټریشن ټو د ریجن اف لوور کنسنټریشن. په دې کې څه کېږي؟ په دې کې د مالیکولز مومنت کېږي، خو مومنت څنګه کېږي؟ مالیکولز د هایر کنسنټریشن نه چېرته راځي؟ هغه ځای ته راځي چې په کوم ځای کې د دې کنسنټریشن سره هغه کم دی. مطلب مالیکول مومنت کېږي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته. صحیح شو. خو په دې کې څه کېږي؟ without the expenditure of ATP، مطلب په دې کې هم انرژي نه کنزیوم کېږي، په دې کې انرژي نه کنزیوم کېږي. دا فاصله کې سره د زموږ سره پیسو ټرانسپورټ دی. نو چې کله مالیکول د هایر کنسنټریشن راځي لوور کنسنټریشن ته او په دې پروسس کې انرژي نه کنزیوم کېږي، نو دې پروسس ته موږ څه وایو؟ دې ته ویل کېږي ډیفیوژن. دې ته څه ویل کېږي؟ ډیفیوژن. دې ته ویل کېږي. صحیح شو. اس کالډو ډیفیوژن. اوس کوم مالیکول هغه ډیفیوژن کولی شي؟
مالیکول د دې لپاره شرط سره نو خبره یا ساتي small molecule can diffuse easily across the membrane دا کم مالیکول سایز چې هغه وړو کوي د کوم مالیکول سایز چې وړو کوي نو هغه مالیکولو اکراس د ممبرین څخه کولای شي هغه ایزیلی ډیفیوژن کولای شي یا د سیل نه بهر ته وځي او یا سیل ته ردن کیږي صحیح شو لکه پای کې سره دي مثال په تور باندې اکسیجن زموږ سره سمال مالیکول دی نو د ډیفیوژن په اسانه باندې کیږي صحیح شو د اکسیجن او دغه شان کاربن ډای اکساید هم سره د سمال مالیکول د ډیفیوژن په اسانه باندې کیږي او دا ډیفیوژن په کوم ځای کې کیږي دا کیږي په الویولای کې دا کیږي په الویولای کې زموږ سره د اکسیجن کنسنټریشن زیاتی او د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن څه هغه کمی دا قشن په بلډ کې کم ګورو نو په بلډ کې د اکسیجن کنسنټریشن کمی او د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن څه داسې وایي شو نو اکسیجن د الویولای نه بلډ ته راځي ځکه چې په بلډ کې د اکسیجن کنسنټریشن سره هغه کم دی نو د اکسیجن ډیفیوژن کیږي ستا بلډ ته خو د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن په کوم ځای کې سی وای په بلډ کې سی وای او په الویولای کې سی هغه کمی نو په دې وجه باندې کاربن ډای اکساید خپاسانه باندې د بلډ نه چرته جي هغه الویولای ته ځي لکه فار ایگزامپل کم غیدل کې ډرا کو صحیح شو مثال په تور مندازم سره دا زموږ سره د الویولای صحیح شو او د دې سره دلته کې سره دلته کې د بلډ کیپیلری ده دلته کې سره دلته کې زموږ سره د بلډ کیپیلری ده صحیح شو اوس په دې کې قصه دا ده کنه چې دلته کې زموږ سره د اکسیجن کنسنټریشن سره هغه سیوا ده د اکسیجن کنسنټریشن سره هغه سیوا ده د ایرو اپ ایرو مطلب سره چې دلته کې کنسنټریشن سره هغه سیوا ده خو دلته کې په بلډ کې د اکسیجن کنسنټریشن سره هغه کم دی هغه سره کم دی یو خبره شو بل خبره په الویولای کې زموږ سره سکیږي دلته کې زموږ سره د کاربن ډای اکساید چې کم کنسنټریشن دی سره هغه کم دی او په بلډ کې زموږ سره د کاربن ډای اکساید لیول سره هغه سیوا دی هغه سره هغه سیوا دی ټیک شو نو سبا کې دلته کې پاسره کې زموږ سره ډیفیوژن د اکسیجن دي څه چلو کې کنه چې دا د الویولای نه چرته راشي دا راشي بلډ ته کم ځای ته راشي بلډ ته راشي او دا کم کاربن ډای اکساید چې دی نو دا د بلډ نه چرته راشي دا لاړ شي الویولای ته دا څه چرته لاړ شي الویولای ته دا لاړ شي صحیح شو نو دلته کې هم څه شو ترانسپورت اکراس د ممبرین شو سو خصو مالیکول څنګه موومېنټ وکړو د هایر کنسنټریشن نه دا چرته راغله لوور کنسنټریشن ته دا راغله صحیح شو نو په دې وجه باندې دی پروسس هم وسوایو دې ته ولې کېږي ډیفیوژن دې ته څه ولې کېږي دې ته ولې کېږي ډیفیوژن صحیح شو نو کم سمال مالیکول چې کوم دي کنه په اسانه باندې کېږي اکراس د ممبرین هغه ډیفیوز کېږي نو موږ کې د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید ایگزامپل واغسو صحیح شو دغه شان واټر مالیکول چې کوم دي نو دم سره سمال مالیکول دي د دې هم ډیفیوژن په اسانه باندې کېږي او په دې کې زموږ سره راځي ګلوکوز هم په دې کې راځي د ګلوکوز ډیفیوژن اکراس د ممبرینو خو بالکل په اسانه باندې کېږي ځکه د دې سایز سره هغه وړو کې دی صحیح شو نو ډیفیوژن چې کله مالیکول د هایر کنسنټریشن نه چرته راځي لوور کنسنټریشن ته راځي اکراس د ممبرینو دې ته موږ سوایو ډیفیوژن او دا زیاتره کېږي د سمال مالیکولو د سمال مالیکول کېږي اوس کوېسچن دا دی که فرض کا د مالیکول زوم سره صحیح دا غټي که مالیکول زوم سره صحیح دا غټي نو د دې به بیا څنګه دغه کېږي مطلب ترانسپورټ په دې کېږي بیا صحیح شو نو خبر یې ساتي چې کله مالیکول صحیح هغه غټو او د دې بیا ډیفیوژن کېږي نو د دې ډیفیوژن په خاص قسم ترانسپورټر پروټینز باندې بیا کېږي په څه باندې کېږي په خاص قسم ترانسپورټر پروټینز باندې کېږي نو چې کله دا ډیفیوژن کېږي with the help of transporter protein نو دغه ته بیا څه ولې کېږي دغه ته بیا ولې کېږي facilitated diffusion دغه ته بیا څه ولې کېږي facilitated diffusion دې ته ولې کېږي ګوره څه کوي بیا تا وایم چې کله مالیکول زموږ سره واړی نو خو اکراس د ممبرین ډیفیوژن په اسانه باندې کېږي خو چې کله مالیکول سو هغه غټو نو د هغې ډیفیوژن بیا په اسانه باندې نه کېږي نو د هغې دپاره یو بل پروسیسر هغه موجود دی چې هغې ته موږ څه وایو هغې ته بیا ویلی کېږي فیسیلیټیډ ډیفیوژن نو په فیسیلیټیډ ډیفیوژن کې هم څه کېږي مالیکول د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته راځي خو شرط پکې دا دی چې دا ټرانسپورټ کېږي with the help of transporter protein with the help of transporter protein لکه دلته کې ډیفینیشن موږ څنګه لیکلی دی the diffusion of molecules په دې کې هم څه کې د مالیکول ډیفیوژن کېږي ډیفیوژن الریډي موږ پېژنو چې مالیکول د هایر کنسنټریشن نه چېرته راځي لوور کنسنټریشن ته راځي صحیح شو اکراس د ممبرین مطلب دا د ممبرین پاس کېږي with the help of امپارټنٹ خبر دا ده with the help of transporter protein و دا ډیفیوژن کېږي with the help of transporter proteins نو دې قسم ډیفیوژن ته موږ څه وایو دې ته بیا ویلی کېږي فیسیلیټیډ ډیفیوژن دې ته څه ویلی کېږي بیا فیسیلیټیډ ډیفیوژن دې ته بیا ویلی کېږي صحیح شو لکه مثال په طور باندې زموږ سره دا سیل دی زموږ سره صحیح شو په دې کې
د بلو مالیکول د دې کنسنټریشن چې دی دا په سیل کې سیوا دی او د سیل نه بهر د دې کنسنټریشن سره هغه کم دی. دغه شان د کم ګرین مالیکول چې دی په دې په سیل کې کنسنټریشن د دې سره هغه کم دی خو د سیل نه بهر د دې کنسنټریشن سره هغه سیوا دی. خو شرط پکې دا دی مسله دا ده چې دلته کې د دې مالیکول سره هغه غټ دی وړوکی نه دی. که فرض کړو وړوکی نو خو اکراس د ممبرین به کېدی شو. نو اوس د دې لپاره څه کېږي په سیل کې د دې لپاره موجود دی ټرانسپورټر پروټینز څه موجود دي ټرانسپورټر پروټین د دې لپاره موجود دي. نو په دې کې د مالیکول د چا چې کنسنټریشن صحیح هغه کمی مطلب بهر انوایرنمنت کو د دې کنسنټریشن سره هغه کم دی. نو دا پروټین دې څه چلو کې چې دا مالیکول د سیل نه بهر ته وباسي دا مالیکول زو د سیل نه بهر ته وباسي. نو څه کېږي دلته کې کنسنټریشن څه کېږي بیا برابرۍ کې کوم دې سیټ وګورو نو دلته کې زموږ سره د دې مالیکولز نمبر سره مطلب د دې چې کوم کنسنټریشن هغه د سیل نه بهر سیوا دی خو په سیل کې دنه سره هغه کم دی. نو دا د ممبرین نه نشي کراس کېدی مطلب په سمپل ډیفیوژن باندې نه کېږي. نو د دې لپاره سره موجود دی ټرانسپورټر پروټین موجود دی او د ټرانسپورټر پروټین په مرسته سره د سیل د کم چې آوټر سایډ د هغه آوټر سایډ نه چرته راځي د سیل انسایډ ته راځي. صحیح شو. نو دلته کې څه کېږي دلته کې کنسنټریشن د بلو مالیکول سره هغه سیوا دی او بهر سره بهر کم دی. نو دا د ممبرین په مدد سره نشي راوتی ځکه د دې مالیکول سره هغه وړوکی دی. نو د دې لپاره دا ټرانسپورټر پروټین دلته کې موجود دی د دې ټرانسپورټر پروټین په مدد سره د بهر ته وځي. او که دې بل سایډ هم وګورو که نه دلته کې د دې ګرین مالیکول د دې سره هغه غټ دی او د دې کنسنټریشن د سیل نه بهر سیوا دی او په سیل کې دننه سره کم دی. نو د دې لپاره څه موجود دي دا ټرانسپورټر پروټینز موجود دي. دا ټرانسپورټر پروټینو د مالیکولو د هایر کنسنټریشن نه چرته راولي لوور کنسنټریشن ته راولي. صحیح شو. نو دې ته موږ څه وایو دې ته ویل کېږي فیسیلیټیټډ ډیفیوژن. څه ته ویل کېږي فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دې ته ویل کېږي. صحیح شو. اوس که فرض کړه په دې کې د ټرانسپورټر پروټین یو سمپل ډیفیوژن کېږي نو هغه الریډي موږ دا خبره وکړه خو هغې لپاره موږ وایو شرط دا دی که د مالیکول سایز هغه وړوکی و مالیکول هغه سمال و نو د دې بیا سمپل ډیفیوژن کېږي. خو چې کله د مالیکول سایز هغه غټ و نو د هغې لپاره بیا ضروري ده چې دا څه وشي دا فیسیلیټیټډ ډیفیوژن وشي. صحیح شو. نو دا زموږ سره ډیفیوژن شو او څه شو فیسیلیټیټډ ډیفیوژن شو. بل قسم چې کوم ټرانسپورټ هغه ته موږ څه وایو هغې ته ویل کېږي اسماسیس. نو اوس په دې کې هم څه کېږي په دې کې زموږ سره کېږي د مومنټ آف سالوینټ. اوس په دې کې به څه کېږي دلته کې خبره اوس نوې شوه لږه دلته کې به څه کېږي دلته کې به زموږ سره د څه مومنټ کېږي دلته کې به زموږ سره د سالوینټ مومنټ کېږي. لکه مثال په طور باندې واټر زموږ سره سالوینټ دی ځکه په سیل کې د دې کنسنټریشن سیوا دی که نه زموږ چې کوم پروټوپلازم دی هغه تقریبا د 90% پورې د څه نه جوړ دی هغه د واټر نه جوړ دی. نو په دې وجه باندې واټر ته موږ څه وایو چې دا زموږ سره دا یو سالوینټ دی. صحیح شو. پروټوپلازم کې د دې کنسنټریشن سیوا دی نو ځکه واټر ته موږ څه وایو چې دا زموږ سره یو سالوینټ دی. ټیک شو. تھرو ا سیمی پرمیبل ممبرین تھرو ا سیمی پرمیبل ممبرین دی دلته کې. صحیح شو. تھرو ا سیمی پرمیبل ممبرین مطلب دلته کې چې کوم ممبرین دی هغه به صحیح هغه به سیمی پرمیبل نو موږ ته پته ده که نه زموږ چې کوم سیل ممبرین دی د انیمل سیل چې کوم سیل ممبرین دی هغه سیمی پرمیبل دی که نه. د دې مطلب دا دی چې څه مالیکول خو د دې نه پاس کېدی شي خو څه مالیکول دا څه کوي دا ریزسټ کوي هغه د دې نشي پاس کېدی. نو هغه مالیکول چې څه مالیکول د دې نه پاس کېدی شي او څه مالیکول دا څه کوي دا ریزسټ کوي مطلب سټاپ کوي نو دغه ممبرین ته موږ څه وایو سیمی پرمیبل ممبرین. نو زموږ چې کوم سیل ممبرین دی نو هغه سره هغه سیمی پرمیبل دی. صحیح شو. نو چې کله دا واټر مالیکول او یا څه کوي دا سالوینټ څه کوي موومنټ کوي تھرو سیمی پرمیبل ممبرین خو دلته کې شرط پکې سره from a region of lower concentration of solute to a region of higher concentration of solute is called osmosis. ول دلته کې خبره سره هغه نه وی دلته شانتي دلته کې پاسل کې څه کېږي زم سره د واټر مالیکول موومنټ کېږي خو دا کم ځای نه کم ځای ته د هغه ځای نه به دا موومنټ کوي واټر مالیکول په کم ځای کې چې د سولوټ کنسنټریشن کمی په کم ځای کې چې د سولوټ کنسنټریشن سه هغه کمی واټر مالیکول به دا غذا نه سکه موومنټ وکړي کم طرف ته موومنټ کوي هغه طرف ته موومنټ کوي چې الته کې د سولوټ کنسنټریشن سه هغه سی وای لکه کپرس کا خبر باندې پودري دلته کې په एग्जांपल باندې کوشش شو مثال په تور منظوم سره یو سیل دایو دی او یو سیل زم سره هغه دایو دی ټیک شو اوس کومه په دې سیل کې وګورو غواړم په دې سیل کې کم چې د دې انټرنل انوایرنمنت دی کم چې د دې انټرنل انوایرنمنت دلته کې د سولوټ کنسنټریشن سره هغه کم دی او د دې سیل نه بهر چې د سولوټ کنسنټریشن دی هغه سره هغه سیوا دی په سیل کې دنه د سولوټ کنسنټریشن سره کم دی او د سیل هر چې کم د سولوټ کنسنټریشن دی هغه سره هغه سیوا دی نو اوس په دې سیل کې چې کم واټر مالیکول دی هغه به د دې سیل نه بهر ته راوځي
ولې به بار ته راوځي ځکه چې دلته کې د سلوټ کنسنټریشن کم دی او دلته کې سره هغه سیوا دی. نو واټر مالیکول به کم طرف ته موومنټ کوي، کم طرف ته چې د سلوټ کنسنټریشن سره هغه سیوا وي، واټر مالیکول به هغه طرف ته موومنټ کوي. نو د دې سیل نه به دا واټر مالیکول د بهر ته راوځي. نو دا سره د امزون سره اسماسیس دی. اوس کومه دې اگزامپل وګورو. اوس په دې سیل کې د سیل چې کوم انټرنل انوایرنمنت دی الته کې د سلوټ کنسنټریشن سره هغه سیوا دی، خو د سیل نه بهر چې د سلوټ کنسنټریشن دی هغه سره هغه کم دی. اوس په سیل کې دنه سیوا دی او د سیل نه بهر سره هغه کم دی. نو واټر مالیکول به څه چل کوي؟ هغه به اوس د دې بهر انوایرنمنت نه چرته ځي، هغه به سیل ته ځي. واټر مالیکول به د بهر انوایرنمنت نه چرته ځي، هغه به سیل ته انټر کیږي. نو دا هم زوم سره د هم زوم سره د اسماسیس د زوم سره نو چې کله واټر مالیکول موومنټ کوي اکراس د میمبرین او اکراس د سیمی پرمیبل میمبرین، خو د دې لپاره شرط سره د کم ځای نه به دا موومنټ کوي د لو کنسنټریشن اف سلوټ نه کم طرف ته موومنټ کوي ټو ا هایر کنسنټریشن اف سلوټ، مطلب چې هغه ځکه د سلوټ کنسنټریشن صحیح هغه سی وای. نو دې پروسس څنګه سوایو دې ته ویل کېږي اسماسیس، دې ته ویل کېږي اسماسیس، دې ته ویل کېږي څه شو. نو د نن پورې دا لیکچر پوره دی. ان شاء الله تعالی په نیکسٹ لیکچر کې به دا ټاپک زموږ کنټینیو وي او په دې کې به بیا موږ د ټرجیټي او د پلازمولایسس په اړه خبره کوو او بیا د انډوسایټاسس او د ایگزوسایټاسس په اړه خبره کوو چې دا موږ ستوایو. دا غي پورې دا لیکچر سره دا پوره دی. ان شاء الله تعالی په نیکسٹ لیکچر کې به ملاقات کوو. تھینک یو سو مچ. او د نوٹ جوړولو لپاره د دینه سکرین شاټ اخیستی شي.